افغان تعلیمي اکاډمي ګرانو زده کوونکو او لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. راډیو کې جوړ روغه خوشحاله اوسئ. دا د نن ورځې د نهم ټولګي د ریاضي موضوع مو ده د دوهمه درجه یو مشعله معادلې حل، چې پر همدې باندې بحث کوو چې دوهمه درجه معادلې جوړښت څنګه دی، د دې هغه نیمګړتیاوې څنګه دي، یعنې په اصطلاح باندې موږ تاسې ټول په دې مسایلو بحث کوو. راځو اول معادله تعریفوو چې معادله څه ته وایي. معادله هغه مساوات ویل کېږي چې د مجهول په یو خاص قیمت سره دواړه خواوې مساوي شي. دا د هرې معادلې دپاره همدا تعریف دی. د مجهول په یو خاص قیمت سره دواړه خواوې مساوات ته موږ څه ویلی سو؟ معادله ویلی سو. نو د دوهمې درجې مشعله معادلې عمومي جوړښت باید موږ ته په دا شکل سره راکړي: ax مربع جمع bx جمع c مساوي صفر سره. دا یې عمومي شکل دی. باید موږ تاسې a خلاف د صفر ولرو. هیڅ کله دا ځای ستاسې څخه صفر نه شي. که چیرې دا معادله دا ځای صفر شي، بیا دې ته دوهمه درجه نه شو ویلی. که موږ د a پر ځای باندې اوس پر دې ځای زه ګوته مشته کړي a خلاف صفر، که زه صفر کښېږدم دا شکل اخلي جمع bx جمع c مساوي صفر. صفر چې په x مربع کې ضرب دا مکمل صفر کېږي. دې ته بیا لومړۍ درجه معادله وایي. دا بیا دوهمه درجه معادله نسوله. نو موږ بیا نسو دې ته ویلی دوهمه درجه. نو باید موږ تاسې a خلاف د صفر، هیڅ کله دا ځای ستاسې څخه صفر نه شي. د x مربع ضریب قطعا صفر نه شي. دلته باید یو عادت وي. نو دا موږ وایي که اوس چیرې موږ دا صفر کښېږدو موږ ته معادله په لومړۍ درجه تبدیلوي. نو دې ته بیا موږ دوهمه درجه معادله ویلی نسو. نو دوهمه درجه معادله چې موږ تاسې اوس راغلی ده په دې ځای کې مو لیکنه ورته کړې ده. دلته درې حالتونه لري. دا یې عمومي حالت دی: x مربع bx جمع c. که چیرې نیمګړي حالتونه یي، په دې کې اوس ګوره x مربع جمع bx مساوي صفر، په دې کې موږ c نه لرو. په دوهم حالت کې څه شی نه لرو؟ c نه لرو. دا نیمګړې دوهمه درجه معادله بولو. په دې درېیم حالت کې وګورئ ax مربع جمع c مساوي صفر، په دې ځای کې بیا موږ تاسې b نه لرو. وخت چې b نه لرو نو موږ تاسې دې ته نیمګړی حالت وایو. په دغه معادلو کې یو مثال راکړی دی او دا زموږ تاسې په روزمره ژوند کې ډېر استعمالیږي. دا موږ کولی شو چې د باغو په جوړولو کې استعمال کړو. دوهمه درجې معادلې د کورونو په جوړولو کې، د مساحتونو په جوړولو کې دا زموږ څخه کار اخیستل کېږي. دې څخه موږ کولی شو چې اوس یو معادله دلته راکړل شوې ده، وایي تاسې جوړه کړئ. مثلا وایي که یو تار چې 1 متر اوږدوالی لري، غواړو د هغه څخه یو مستطیل چې مساحت یې 600 سانتي متر مربع وي جوړ کړو. د دې مستطیل اوږدوالی او سور پیدا کړي. څنګه کولی شو چې موږ تاسې د دغه عبارت څخه یو دوهمه درجه معادله لاسته راوړو؟ نو پر دې باندې موږ تاسې اوس کار کوو. راځو لومړی یو مستطیل په دا شکل سره جوړو. که چیرې موږ مستطیل په دا شکل سره جوړ کړو، دی راته وایي یو تار دی چې 1 متر اوږدوالی لري. دا موږ داسې دا تار واخیستئ، داسې 1 متر کده داسې موږ سره د مستطیل په شکل سره جوړ کړئ. د دې تار ټوله اوږدوالی چې دی 100 سانتي متر اوږدوالی څونه دی؟ تاسې وګورئ 1 متر، یعنې دا 100 سانتي ځینې جوړېږي. نو اوس وګورئ که موږ د مستطیل اوږدوالی په x سره یاد کړو او عرض یې په y سره یاد کړو، دا هم په x سره یاد کړو، عرض یې هم په y سره یاد کړو. اول موږ محیط پیدا کړو. نو د محیط دپاره موږ څنګه کولی شو چې دغه فارمول موږ جوړ کړو؟ نو x او x داسې لیکو، دا زوله جمع دا زوله جمع دا زوله جمع دا زوله. موږ نشو لیکلی چې x جمع x جمع y جمع y، یعنې دا څلور سره زولې چې موږ تاسې سره جمع کړو محیط په لاس راکړي. نو د دې محیط څخه موږ تاسې داسې لیکلی شو چې x او x سره جمع کړو 2x جمع 2y، او محیط یې موږ تاسو ته راکړی دا ټوله تار د 1 متر په اندازه دی. نو دا 1 متر به موږ تاسې واخلو په 100 سانتي به ورته تبدیل کړو، 100 سانتي متر. د 1 متر څخه به څو جوړ کړو؟ 100 سانتي به جوړ کړو. یعنې 1 متر موږ تاسې معادل د څو دی؟ د 100 سانتي متر دی. یعنې دا کولی شو چې موږ تاسې 1 متر قدر، یعنې موږ تاسې 1 متر 100 سانتي ځینې جوړه کړو. دلته که تاسې وګورئ په دې ځای کې 2 مشترک کېږي. وخت چې 2 مشترک ونیسو نو x جمع y به مساوي سي په 100 سانتي متر سره. که چیرې اطراف د مساوات دواړې خواوې موږ تاسې پر څو باندې وویشو؟ که موږ تاسې دی راواخلو پر 2 باندې دا طرف هم وویشو او دا طرف هم پر 2 ورته وویشو، 2 به د 2 سره اختصار کړو، موږ ته به په لاس راکړي x جمع y مساوي دی په 50 سانتي متر، چې دې ته اوله معادله وایو.
اوس که دا معادله موږ تاسې وایي مساحت یې دی مستطیل یې راکړی څومره دی؟ وایي که چې دی مستطیل چې مساحت یې 600 سانتي متر مربع وي نو موږ وایو چې مساحت د مستطیل طول ضرب عرض. مساحت څنګه لیکو؟ مساحت داسې لیکو، مساحت د مستطیل داسې لیکل کېږي چې x ضرب y. که چیرې موږ تاسې د دې مساحت یا دې خواته مساوي 600 سانتي متر یا دې خواته ورسره نشته کړو 600 سانتي متر مربع. دا که اوس موږ واخو د اولې معادلې څخه تعویض جوړ کړو په دوهمه معادله کې وضع کړو، موږ ته به یو معادله په دوهمه درجه تبدیله شي. نو راځو د دې څخه یو تعویض جوړو. نو لیکو چې x جمع y مساوي په 50 سانتي متر. که چیرې x یا y موږ تاسې د دې وضع کړو یعنی x پرېږدو 50 سانتي متره لرو او y اخواته انتقال کړو منفي y. که دا راواخو اوس موږ دا قیمت په دې ځای کې موږ د x پر ځای باندې وضع کړو، موږ تاسې ته به دوهمه درجه معادله په لاس راکړي. یعنې دا مساوي په څو سره دی؟ په 600 سانتي متر مربع سره دی. وګورئ که چیرې دلته 50 سانتي متر منفي وای زه راواخلم د x پر ځای باندې کښېږدم یعنې 50 منفي وای سانتي متر بیا وساتو ضربي یعنې دا قیمت 50 سانتي متره منفي وای راواخو ضربي وای ولیکو او مساوي په څو سره کو؟ مساوي کو په 600 سانتي متر. اوس که دا وای په 50 وای کې ضرب کو، وای چې په وای کې ضرب کو دا یې منفي وای مربع، 50 چې په وای کې ضرب کو دا یې مثبت 50 وای او همدارنګه که 600 دې خواته راواړو منفي 600 مساوي په صفر. دا معادله اوس موږ ته دوهمه درجه معادله لاسته راغله چې د دغه معادلې په اساس سره بیا موږ کولی سو چې دغه عرض او اوږدوالی څنګه کو پیدا کړو. تر څو چې موږ د معادلې د جوړولو طریقه نه زده او د حلولو طریقه زده نه موږ دې معادله باندې اوس حل نه شروع کوو. نو موږ اول باید دا معادلې د جوړښت سیستم یو وار زده کړو، بیا راسو پر معادلې x او د y قیمتونه پیدا کړو. نو راځو اول دلته موږ ته دوهمه درجه معادله کې د ضریبونو پیژندنه راته ویلې ده چې دوهمه درجه معادله کې ضریبونو پیژندنه څه شي ده. اول وګورئ که چیرې موږ تاسې دې معادلې ته وګورو 2x مربع منفي 4x جمع 1 مساوي 0. دا معادله که تاسې اوس ورته متوجه سئ دا عمومي جوړښت لري. په دې کې اوس a څو ده، b څو ده، c څو ده. موږ باید ضرایب وپېژنو. دې ځای ته a وایي. نو دلته زموږ تاسې د a قیمت چې دی هغه زموږ تاسې 2 دی. b مو څو ده؟ b مو مساوي ده په منفي 4 سره. c مو څو ده؟ c مو مساوي په 1 سره. باید ګرانو شاګردانو موږ تاسې a او b او c په دې درجه دو معادله کې باید اول وپېژنو کوم ځای ته a وایي، کوم ځای ته b وایي، کوم ځای ته c وایي. د x مربع ضریب چې دلته تاسې لیکلی دی ما دا a ده. د x توان چې یو دی ضریب یې ګوره منفي 4 دې ته b وایي او دغه ثابته ده ته c موږ تاسې ویلی سو چې دا عمومي معادله ده او پوره معادله ده. دې ته موږ تاسې څه ویلی سو؟ پوره معادله ویلی سو یعنې نیمګړې نه ده، پوره درجه دو ده یا پوره دوهمه درجه ده، پوره دوهمه درجه معادله ده. دا وګورئ که چیرې دې ته موږ ګورو دا اول باید موږ ترتیب کړو. ترتیب یې څنګه دی؟ ګوره اوس لیکلی سو چې منفي x مربع 3x دلته لیکو 4 دې خواته راړو چې منفي 4 c مساوي په 0. اوس په دې ځای کې بیا a b c موږ باید وپېژنو. a چې د زموږ تاسې په دې ځای کې د دې ضریب منفي 1 دی، b چې مو ده هغه مساوي ده په 3 سره کامه او c مو مساوي ده په منفي 4 سره. دا د c قیمت سو، دا د b قیمت سو، دا د a قیمت سو. دا هم څنګه معادله ده؟ دا هم پوره معادله ده درجه دو. 4x مربع منفي 1 مساوي 0 درجه دو معادله ده. ځکه موږ تاسې مخکې درس کې ویل چې دا ځای باید هېڅ وخت 0 نه شي. ګوره x مربع لري نو دا درجه دو معادله ده، خو په دې ځای کې دا نیمګړې ده، پوره نه ده. دلته که وګورو a مو مساوي ده په 4 سره، b مو دلته نسته، b مو څه شي ده؟ 0 ده او c مو مساوي ده په منفي 1 سره او دا نیمګړې معادله ده. کومه معادله ده؟ نیمګړې ده یعنې پوره نه ده. په دې ځای کې که وګورو بیا دلته موږ تاسې a مو مساوي په څو سره ده؟
5 سره ده، بی مو مساوي په 6 سره ده، سی مو نسته بیا هم چې ده 0 ده. دا هم نیمګړې معادله ده خو پوره نه ورته ویل کېږي دې معادلې ته. ګرانو زده کوونکو دلته دوهمه درجې معادلې حل د جدول طریقې ته څنګه جوړوو، یعنی په یو جدولي شکل یې موږ تاسې څنګه پیدا کولی شو چې د دوهمې درجې معادلې د اکس لپاره قیمت پیدا کړو. دلته یې موږ ته یو مثال راکړی دی، وایي هغه عدد پیدا کړئ چې مربع د 12 واحده په اندازه له عدد څخه زیات وي، یعنی د عبارت په شکل سره یې موږ ته راکړی دی. وخت چې د عبارت په شکل سوال راکړی موږ څنګه کولی شو اوله د عبارت دا عبارت چې موږ ته نو ګوره وایي که چیرته موږ اکس ووایو دغه مجهول قیمت اکس ووایو نو الجبري عبارت یې موږ داسې لیکو چې اکس مربع مساوي دی په اکس جمع 12. دا معادله اوس دا د عبارت په شکل جوړ شول. دغه جدول ته موږ اکس ته د ځان څخه قیمتونه ورکوو. دا ډیر وخت نیسي او دا ډیر ستونزمنه طریقه ده. نو موږ به اکس ته د ځان څخه قیمتونه ورکوو تر څو پورې چې دا دواړه طرفه هر وخت په هر قیمت سره مساوي شول، هماغه د اکس قیمت دی. نو موږ تاسې د ځان څخه اکس ته قیمتونه ورکوو. اول راځو دلته موږ تاسې اکس ته یو ورکوو. نو یو چې مربع کو یو چې د اکس پر ځای وضع کو یو 12 دا یې څو دا یې 14. آیا دلته که زه اکس قیمت یو کښېږدم یو مربع یو جمع 12 یو مساوي په 14 سره کېږي، خو خلاف دی دا هیڅ امکان نه لري چې سره مساوي شي. نو دا خلاف دی، دا کار نه کوي. نو 2 یږدو. وخت چې 2 قیمت موږ تاسې وضع کړو د 2 دپاره بیا دا قیمت دلته وضع کوو. راځو 2 وضع کوو. 2 مربع 2 جمع 12 دا یې 4 مساوي په 14. 14 او 4 بیا سره خلاف دی، یعنی که موږ دا قیمت کښېږدو 2 مربع دا به 4 سي او دا به څو سي 14 به سي، بیا هم نه دي سره مساوي. نو بیا راځو بل قیمت ورته یږدو چې هغه قیمت څو دی. مثلا 3 ورکوو. که چیرې موږ 3 مربع کو 3 جمع 12 کو دا یې 9 دا یې 15 بیا هم نه سره مساوي کېږي، بیا هم سره خلاف دی. نو دلته کېږي 9 دلته کېږي 15 بیا هم نه دي سره مساوي. بل راځو بل قیمت ورته ورکوو چې هغه قیمت به څو سي. مثلا 4 به ورکوو. 4 که مربع کو مثلا 4 جمع 12 4 مربع 14 4 و 12 دا هم 14 سره مساوي شول. نو هغه قیمت زموږ تاسې د اکس لپاره څو دی؟ هغه 4 دی چې دا د اکس لپاره یو قیمت شو. د اکس لپاره څو شو؟ د 4 قیمت شو، یعنی دا زموږ تاسې حل شو. اوس یو بل مثال راکوي او دا ډېر ستونزه طریقه ده. دا په دې ستونزه طریقه ده چې تاسې به په ترتیب سره داسې قیمتونه وضع کوئ هر قیمت چې دی د هغه طرف سره مساوي کوي دا هماغه قیمت د اکس دی. اوس داسې یو بل سوال یې راکړی وایي هغه عدد په لاس راوړئ چې هغې مربع جمع 1 سره مساوي 0 سي. اوس دا سوال په عبارت زه څنګه ولیکم؟ خو زه لیکم چې اکس مربع -1 مساوي په 0 سره سي. دا عبارت یې ما ولیکئ. نو زه دغه یو چې اخوا ته انتقال کم، زه معادله باید داسې جوړ کم اکس مربع مساوي په څو کم؟ په 1 سره. اوس نو اکس ته زه قیمتونه ورکوم تر څو پورې چې د دې طرف سره څو سي 1 سي. اوس که زه 1 ورکم یو که دلته زه وضع کم 1 مربع مساوي په څو سره سو؟ په 1 سره. نو دلته ګوره موږ تاسې وویله چې دا باید څو سي؟ دا مثبت 1 سره. دا مثبت باید دلته جواب څو راباسي؟ دا منفي 1 سره سي، ځکه چې دی واړو ته جواب منفي موږ راخیستی دی. نو که زه چیرې 1 وضع کم دی څو سو؟ منفي 1 سو. نو 1 مساوي د منفي 1 سره نه کېږي، دا څو سو؟ خلاف سو. نو دلته 1 کار نه کوي، 1 او منفي 1 سره هېڅ امکان نه لري. دا هم ګټه ورته ونه کړه. راځو بل قیمت وضع کړو. بل قیمت که موږ تاسې ورکړو مثلا 2 ورکړو. 2 که ورکړو 2 مربع مساوي په منفي 1 دا یې 4 مساوي منفي 1. نو که چیرې موږ 2 ورکړو 4 هم مساوي د منفي 1 سره نه کېږي، دا هم څه شي دي سره خلاف دي. داسې قیمتو ته به موږ تاسې دوام ورکوو تر څو چې دی برابرېږي. مثلا بیا راځو اکس مربع مساوي منفي 1 لیکو. اوس که چیرې 3 ورکوم 3 که ورکم 3 مربع کو دا یې 9 مساوي د منفي 1 بیا هم سره خلاف دي. هیڅ داسې قیمت نشته چې موږ تاسې که مثبت قیمتونه ورکو که منفي قیمتونه ورکو دغه طرف سره دي مساوي سي. نو داسې دغه رقم معادلو سره که موږ تاسې مخ کېدلو نو موږ وایو چې معادله حل نه لري. معادله حل نه لري.
ځکه داسې قیمت نشته چې موږ یې دې خو طرف ته ورکړو دغه طرف د منفي یو سره دې مساوي سي. نو ګرانو زده کوونکو دا د دوهمې درجې معادلې حل د جدول په طریقه همدا رقم پر هغه باندې د ضریبونو پیژندنه او دا رقم موږ تاسې کولی شو چې پر هغه باندې موږ تاسې د یو عبارت په شکل سره یو معادله ترتیب کړو او په هغه کې مو نیمګړي او پوره حالتونه وویله. نو بیا چې زه ستاسې په درانه خدمت کې حاضرېږم د الله په